السلام علیکم. ستړي مشئ. د ناول درنو مینوالو هیله ده چې تاسې ټول به ښه اوسئ. رحمت الله همت یم او دا ځل د یو بل نوي ناول سره له میس کاله تر دې حاله یو ځل بیا ستاسې په درنه حضور کې حاضر شوی یم. دا ناول هم د دوو مینانو د ژوند پر کیسه باندې راڅرخي. دا چې د دوی کیسه څنګه پیلیږي، تر کومه ځایه رسیږي او په کوم ځای بیا پای ته رسیږي، یا دوی خپل هدفونه ترلاسه کولی شي او که نه، دا هر څه به د ناول په پرلپسې برخو کې واورو. پیل هم د ناول له لومړۍ برخې څخه کوم. د مازدیګر لمر په پرېوتو وه. جلال آباد ښار ملنګ جان واټ کې غورځنګ له لاسه نیولی وم. ما د پښتون انسان څلور لارې ته ځکه کشمکش کاوه چې په دغه خوا مو کور وه. مازدیګر چې به له دندې راغلم بې انتها به ستړی وم. هر مازدیګر به راسره همدا تلوسه وه چې کله به تر کوره رسمه او د ابۍ د لاس لچېداره چای و ګیلاس په له غوږه نیسمه. خو غورځنګ بیا په ملنګ جان واټ ټینګار کوه. دا چې غورځنګ مې د راز او نیاز ملګری وه، ما ته به یې له نیازه خانه غږ کوه او زه به ورته په ګلپاڼې مخاطب کېدم. د ښاغلي خاطر درون وه. زه هم ورسره تم شم. په یو بیچاره هوټل کې مو د چایو په لیست کې ځان ثبت کړ. غورځنګ چې په کوزي پښتونخوا کې ژوند کړی وه، نو ځکه یې تل د شیدو چای څښلو او نوموړي سره په یو ځای کېدو به اړ وو چې باید د شیدو چای څښل ورسره ومنو. نوموړي د چپ لاس په څنګل ډډه ووهله، پښې یې وغځولې. ما ته ځیر شو. یوه شېبه غلی وه. بیا یې وویل، یو ښه خبر درته لرم، که د چای ورسره څه راخلئ. ما جیب ته د چپې سترګې په کونج غلي غلي ولیدل. د جیب ځواب منفي وه. ور زیاته مې کړه، د ګل پاڼې، خو ته خو اوس سوداګر یې. ټول ښار دې په خپلو مشروباتو لړلی دی. د ښار ټول دوکاندارانو سره اړیکې لري. غورځنګ مسکی شو. ویې ویل، که راخلې او که نه، زه کار نه لرم. ما ورته کړه، ځه ته یې راواخله، پیسې به میاشتنۍ تنخوا کې درکړم. زموږ ترمنځ پیسو کوم ارزښت نه درلود، خو هسې یوې شېبې خندا ته به مو پلمه لټوله. غورځنګ ووته او له ځانه سره یې سمبوسې راوړې. په هوټل یې غږ کړ، یو چاینک د شیدو چای هم راوړه. دې سره یې ما ته مخ راواړوه چې خنیا بېګا مشر ډاکټر صاحب سره یو نجلۍ اړیکه نیولې وه. له خبرو داسې معلومېده چې کومه ډاکټره ده. زه ورنږدې شوم چې تر څو پوه شوم چې ځوانه ده که بوډۍ. غږ یې تاند وه. کله چې مشر ډاکټر صاحب د موبایل کرښه پرې کړه، د فیسبوک مخپاڼې په پلمه مې ترې موبایل واخیسته. راغلو اړیکو ته لاړم. ګورم چې په سر کې د ډاکټرې پاڼې په نوم شمېره ثبت وه. ژر مې ترې خپل موبایل ته واړوله. موبایل مې بیرته ډاکټر صاحب ته ورکړ. ټوله شپه مې پاڼې ته پیغامونه او زنګونه وکړه. ځواب یې رانه کړ، خو ما ور زیاته کړه، ګلپاڼې نور څه کوي؟ سم ټیکهدار دې له ځانه جوړ کړی. ای های تاجکه، ازبکه، هزاره او اوس دې په پښتنو پسې هم راواخیسته. په خندا شو. ویې ویل، پښتنو ته نصیحت کوم چې ځوانان یې بېلارې نه کړي. ما ورته وویل، ښه نو زه دې د څه لپاره راوستی یم؟ راته یې کړه، د میډني په نوم مې یو دوست راځي، تاسې سره هم اشنا دی. که یاد مو وي، د ښېوې په یو رسمي سفر کې راسره یو ځای وه. ښه ومې پېژنده. هغه چشمکي یادوي. په هغه ورځ د کیوتو په مهال چینارګل ته وویل چې یاره تا خو له حیا خلاص کړو. هو بلکل هماغه دی. دا ځای مې ورسره واده کړی. ما ورته وویل، سمه ده، موبایل دې راکړه چې سوډان چینارګل هم راوغواړو. چینار ته مو له ډېرې مینې سوډان وایه. چینار ډېر نرم مزاج، خندان او صادق انسان وه. غورځنګ د موبایل په راکړې سره دنده هم راکړه چې بیرون د شمېرې سره هم اړیکه ونیسه. د میډني شمېره ده، شاید نږدې وي. زه موسک شوم او د څپلیو د پیړمو په تړلو مې زیاته کړه چې صاحب امر مو اجرا کیږي. ځان سره مې وویل، بچو خانه له ډاکټرانو د ډاکټرانو شمېرې پټوي، بیا یې موږ ته یاده کوي. زه به دې هم خوښ شم. دا چې چینار ته زنګ ووهم، فکر مې د پاڼې شمېرې ته شو. ژر مې په خپل موبایل کې په مستعار نوم داود ثبت کړ. چینار مې راوغوښته او میډنی مې له لاسه نیولی هوټل ته دننه کړ. له چای څښلو وروسته مو بنډار تالا ترغی کړ. له هوټله په راوتو سره د بنډارونو له یو بل خواږه او مبارز ملګري صفي الله سره مخ شو. له روغبړ وروسته یې عادي لیکچر شروع کړ او ویې ویل، عمران حیدر زنګ را کړی و. ویل یې علي شباب هم له ما سره دی او دوی هم له ځانه سره راواخله او د بهسودو پولو هوټلو ته راشئ. موږ هم دریغ نه شو. تر ماښامه مو محفل په مرکو ګرم وساته. قضا ماښام د خپلو کورنیو په لور خواره شو. د اشترنګي رکشې په وروستي سیټ کې ناست وم چې ښاغلي افضلي صاحب د کروان صاحب بیت را میسج کړ. ما مخکې له دې چې ویل وله مزریت مې وکړ او پاڼې ته مې ولېږه. نن یې ګیله په غري ونیولې انداز داسې وکړه خلک په خپلو کارو بوخت دي، په چا کار نه لري. د پیغام د رسېدو سره سم بیرته ځواب راغی، وبخئ تاسې څوک؟
ما ورته ولیکل ډګر جنرال لایق افغان شیبه ځنډ وروسته پیغام کې لیکلی و. ها جنرالان په ملنګانو باندې څه کا وبخئ تاسې شمیره ناسمه کړې ده. بیا مې پیغام ورته وکړ خو دا ځل یې ځواب رانغی. د وخت تبلیغي مرکز دروازې ته رسېدلی وم. زنګ مې ورته وکړ. شبکې ځواب راکړ ستاسې ډایل کړې شمیره ځواب نه ورکوي. لا 2 قدمه به مې نه واخیستې چې پاڼې مسکال وکړ. ما یې شمیره ډایل کړه. مقابل لوري په خپ خپ خو زړه راښکونکي اواز ځواب راکړ. هیلو تاسې څوک؟ د ډاکټرې دې نرم غږ زما وجود میږي میږي کړ. له کړتن سړي خبرې هېرې کړې. زه د دغې جادويي غږ په خلقت کې غرق شوم. ډاکټرې بیا راغږ کړ. وروره تا ته وایم څوک یې؟ د ورور له نوم سره مې ټکان وخوړ. د خیال نړۍ مې ویجاړه شوه. ورته مې له خولې ووتل زه خیر پرېږدی که څه خدمت وي. هغې زیاته کړه نه مننه خو بیا مزاحمت ونه کړي. د هغې په غوښتنه مې د موبایل اړیکه پرې کړه. زړه مې بې قراره شو. پاړې ډول ډول فکرونه ذهن ته راغلل. حیران وم چې څه وکم، څه ډول قناعت ورکړم، څنګه یې ملګری کړم، څه ډول کولی شم چې اړیکه ورسره وغځوم. نو د زړه او ذهن پرېکړه مې په دې سره وشوه چې اول باید په پیغام هوکړه وشي. چې یو ځل هوکړه وشوه نو بیا زنګ که زنګونه. د غلې ډاکټرې څو خاصیتونه ډېر ښه ولګېدل. د هغې له جرأت، اخلاق او قناعت او سالم تحلیل متاثر شوم. په پیغام کې مې ولیکل وبخئ مزاحمت مې وکړ. هغې زیاته کړه نه هیله کوم. دې هیلې نو زما ډېرې هیلې پیدا کړي ځکه د موبایل پرې کېدو نه وروسته ما دا امید نه درلود چې هغه لرې بیا وخت راکړي او زما به بولا لرې واوري. ځکه د پاڼې د ژبې فصاحت او بلاغت ډېر زیات وه. خوږه لهجه او اصلي خبرې یې کولې. د بل پیغام لپاره مې د موبایل سکرین له دې ټکو ډک کړ. هر یو غم به درنه لرې کړم، خوشحالي به در په سر کړم. زه به دومره مینه در کړم چې دنیا به شي حیرانه. اخر کې مې زیاته کړه چې د دې ښایسته او شیرین نجلۍ نوم بچوي. هغې یوه وړه خندا او لاندې یې لیکلي وه د کومې نجلۍ؟ ما ویل ستا. په ستا سره یې پوره یو لمن خندا راولېږله. بیا یې یو اوږد پیغام په دې ډول لیکلی وه دروغجنه دا سړی ولې دروغ وایي؟ دې ښایسته شیرینې نجلۍ نو زه تا چېرته ولیدم؟ و ډوزماره. په ډوزمار سره زما خوله د خندا له کنټروله پاتې راغله. داسې په کړس کړس مې وخندل چې د ټولو دکاندارانو فکر ماته شو. ځکه موږ به کله کله ډوزمار ښاغلي چینارګل ته ویل. که چینار به رښتیا خبره هم وکړه نو ما او غورځنګ به په موسک انداز یو او بل ته وکتل چې بیا یې ډوزه وویشته. چینار به قسمونه کول چې باور وکړئ رښتیا وایم تاسو ته زما هره خبره ډوزه ښکاري. له خندا وروسته مې ځواب ورکړ چې ستا د غږ او کلماتو مطابق مې ذهن کې ستا څهره انځور کړه او ډېره خوږه ولګېده. او بیا ښایست په څهره کې نه وي. انسانیت او اخلاق له هر څه ښایست کېدای شي. هو دا خو منم. وبخئ ای راته مناسب نه ښکاري. ښکلی نوم و. ولې درته مناسب نه ښکاري؟ د چا خبره شرماږم ځکه چې دغې ته وایي. څوک چاته؟ میرمنه یې د خپل ژوند ملګري ته وایي. هغې وخندل او زیاته یې کړه ډېر روان یې. نوم مې آینه دی خو په کور کې راته شینکۍ وایي. په څه بوخته یې؟ هیڅ نه، د کور کارونه و بس. آینې څو کلنه یې؟ 22 کلنه. بیا مې ورنه وپوښتل ستاسې کور چېرته دی؟ وی ویل تور غره کې. زده کړې دې کړې دي؟ وی ویل تر 3 ټولګي. ورته ومې ویل دروغ مه وایه دا پیغامونه او تر 3 ټولګي ښوونځی. هغې وویل ته څه فکر کوې؟ زه خو وایم شاید لیسانس په یاست. سمه ده نو چې ته وایې رښتیا ووایه چېرته اوسېږي؟ کلي کې که نه فکر نه کوم. باور وکړه ډګر جنراله. ډګر جنرال. هو که نه تا ویل ښاغلی قدرمن ډګر جنرال لایق افغان. سمه ده نو. د پاڼې له قوله چې د دې پیغامونو په بهیر کې مې مور ته ستا نه شکایت وکړ چې یو څوک ته ډېره یې پتنګ کړی یم. مور مې راته وویل چې کوم اوزګار خیل به وي کار پرې مه لره، ځواب مه ورکوه. په ورته مهال مې ستا پیغام خپلې خورلڼې وړانګې ته هم ولیکه او هغې به راته ښودنه کوله چې داسې وکړه وخانده غوسه شه او داسې نور. اینې بلې دا چې د پاڼې خبرو په ما ډېر اغېز کړی وه نو ما هڅه کوله چې نوموړی د مینې په دام کې ګیره کړم. خو دا کار دومره اسانه هم نه وه. یو چاته د مینې څرګندول ډېر جرأت او لوی زړه غواړي. د مقابل لوري زړه ترلاسه کول وړه خبره نه ده. هنر ته اړتیا لري چې څنګه یو څوک په ځان مین کړي. خو ما غورځنګ سره په ګرځېدو دا جرأت او هنر زده کړی وه.
ځکه غورځنګ په دې کارونو کې ډیر ماهر و. د دې ترڅنګ پرې الله جل جلاله ښکلې څهره هم لورولې وه، ځکه هغه بهر ناسته یعنی غونډه له داسې ډیرو پیښو او پړاوونو تېرېدو. نو ما هم فکر وکړ همدا یو وخت دی چې له زده کړې جرأت او هنر څخه ګټه پورته کړم. نو زړه مې د زمري کړ او په خوره مؤدبانه انداز مې دا پیغام ولیکه: یوه خبره کوم، خفه کېږي به نه؟ هغې وویل: نه مهرباني، ځکه په اوس وخت کې دا خبره کول مناسب هم نه ښکاري، خو زه مجبور یم، باید وی وایم. هیله ده چې تاسې هم مثبت ځواب راکړئ. او زړه مې مات نه کړئ. وی ویل: مهرباني وکئ، که د منلو یې په سر سترګو یې منم. وعده وکړه چې غوسه کېږي به نه. سمه ده مهرباني، باور وکړه ویریږم چې موبایل را باندې بند نه کړي. وی ویل: نه یې بندوم مهرباني. په ډېرې سختۍ او تړتړۍ ژبه مې وویل چې مینه در سره لرم. وی ویل: څه دا څه وایې؟ لیونی لا خو په خدای باور وکړه. وی ویل: له ځانه لیونی مه جوړوه، لایقه مینه دا نه ده چې مینه در سره لرم. ډېر څه د دې کوچنۍ خو درنې کلمې تر شا پراته دي. څنګه؟ بس نو ماشوم نه یې، باور وکړه عینې پوه نه شوم. وی ویل: کله درد، غم، ژړا، بیلتون، قرباني که د سر په بدل وای او زه د دې اړیکې تړون دومره په احساساتو نشم کولی، عینې رښتیا وایم، نه یې منم. اوف. درنو اوریدونکو، دا ول مسکاله تر دې حاله ناول لومړنۍ برخه چې ما رحمت الله مدر ته وړاندې کړه. په بله برخه کې چې یو ځل بیا اساسي چوپړ کوم، تر هغې ښه وختونو خوشحاله